زمي غلولي دلته مي لوبي کړي او که یو سړی از بيجا ما تنګي او شرمې مي نو ان شاء الله د بمران زارام خوب نه کوي د دین په زما مشران او کشرانو څوک چې دار دین راغلي ستنه تاسو ته موږ ستړي مشي وای او ټول ستړي مشي او خدای دا سخرشه چې تاسو دومره رااله لې او دیزي تمزان را ورسه او په دې ګرمۍ کې په دې مدغه کې شامل شولای باقی زه خو څه بس نه تا ته سبزو نه سم زه تا نه تقریر کوم او نه چې کم دی دا ته تقریر خبره کوم صرف زه یو دوه درې خبرو ته را پاسې دلې ما او هغه چې کم دی تاسو ته کوم اول نه خدا خبره ده چې زه د خپل خلکو ته وایم چې دا کم په موږ باندې دغه دي دې کې داسې خبره ده چې ځینې خل په کې ډېر د انتقال کوشش کوي نو دې ته به موږ وروسته جرګه وکړو که موږ هره خبره کوو نو د مشرانو او د کشرانو او دا ټولو په صلاح به یې کوو په یو کس باندې پیسالې مه کوئ او نه کیږي او نه پې څه کته کیږي او نه پې څه پورته کیږي د دې خبرو نه قلار شئ بله خبره دا ده چې موږ چې کوم دی زه په خپله دفتر ته تللی یم چې دلته موږ دغه کړو لکه د پردی خوا پسې چې بل خسی ورپسې کې نو هغه اخسي ته ګورم د پخکرو بیا وښي او پی خو له خود نه ورکوي موږ به چې کوم دی چار ساتې ته چې زه تللی یم چېرته دفتر ته تللی یم نو هغه به ویل و ستا خوشناخته د مومندو دی چې کوم دی ته یې خپلو مومندو ته ورشه دا څنګه چل دی هغه خو نه کوي او ته خپلو مومندو ته ورشه چې مومندو لا به ورالو نو دلته پکې یوه پاته موږ دا لاندې نه یم اچولې به هغه به ویل چې ته خو لاندې ته چار سادې ته ورشه نو هسې به منډه را منډه وکړه خو زموږ کار به یو ځای کې منال کېده زه تاسو هم ټولو ته دا وایم او د خپلو مشرانو ته هم وایم چې موږ ته د هر شی د دغه نشي د مومند نشي زمنګ عدالت دیم د مومن نشي زمنګ پولیس دیم د مومن نشي زمنګ جړا پرې دیم د مومن نشي منګ لدی راضی مومن زمنګ نه خې چې کم دی هغه دغه سپی جوړ کړی دی چې کم دی هغه داس به تاو کې اوس پی او چې کم دی دغه لا به تاو دونو مدونو لا او هغه تاو ته بیا چا زوګ به پېښو هغه د سین نه غاړه به تاو داس وک اس پی به ایستر روان شوی به ته دی غاړه داس وک بیا به دی خو به کې سین د مې وړه نو منګ په سین ما وړای منګاله اولار جوړه کوي چې منګا یا د مومان شو بیا د چار سادې شو چې منګ د مومان دی نو دلته منګ دی نه دی پولیس او نه عدالت او نه دی دغه تاسو منګا جات نشته منګ دی هر څه دغه نشي د مومان نشي بلا خبر ادا ده چې منګا مشرانو چې کم دی دغه دا منګ سړې امداد وکه خاص کر نثار مومان لازم منګا یو مشر کور دی دا موږ د نیکانه او د پلار نه او د ټولو نه پیژنو دا موږ سخا ایمانداری کړې ده موږ یې په سیاسي تور نه وای خو کته یو ډس ته ضرورت نو چې موږ ولا ډس تم ځان تیار کو نو رح معمولی خبره ده نو د سبا موږ چې کم دی هر قسمه مرسته کوو د یو لاس نه ټاک نه خېږي دا یو لاس ټول او رس خو ځواته ته ټاکو کاګه دویم لاس یو سمیلاو شي نو دا غینه بیا आवाज راوځي نو داسې به موږ هم نه کوو چې موږ کاله کې خپلې ښځو سپراتی او نثار مومان دی لګې موږ ساده چې کوم دی د شپې په غرونو کې هم ګرځي او په پټو کې دم راسه ګرځي او په کلو کې دم راسه ګرځي نو موږ هم کده دواو نه پیو پیدا موږ لم لکه څه پښتو په کار ده چې موږ هم ځان کې څه پښتو راولو بس وسلام زما دا خبرې وې د سیاست کوم نو مې سلسله کار شته دي موږ ګټه په اتفاق کې دا چې کله موږ اتفاق شو ان شاء الله تعالی دې پکی چې موږ به هر یو میدان کې ګټه به موزه کچري موږ کې به اتفاقی وا او تاویلی ما ویل پکی نو ایست کله موږ ګټه نشو کولی نورونو زه تاسو ته ټول دا خواست کوم چې مهرباني وکړي او اتفاق شي ځان کې اتفاق پیدا کړي بل لکه پرس کو تاسو ته مخامخ کسان ناس دي کم خلک چې تاسو ته ګپو ګولاړ دي نو دا غوی ډیر مرسته وکړي دا ته په دغه سره ویم باقی لکه ملمانه راغلی دی هغه خپل میلس کوي زه خپل میلس په دې ځای ختمول غواړم یا عدالت ته تګو یا اے سی له تګو یا جکم دی بس ډیگری حاصل ولو یا بس ما په دغه باندې انتقال دی
نو دا خو د ممن قوم چې کوم د پدری جیداد دی دی ګستا دیسی شي ته خو نن راغلی او ممن قوم چې کوم د سونو کلون نه دلته آباد دی نو دی کې چې کوم د هرګز موږ دا اجازت نه ورکو زه انتظامیه ته یم کاغه ڈی سی صاحب دی کاغه ایس سی صاحب دی کاغه ڈی سپی صاحب دی کاغه ڈی پی او صاحب دی او کاغه کوم ایجنسی نه دی زه ټولو ته دا خواست کوم چې زمونږ د ممن قوم نه دی قلار شي لا ان ارډر دی چې کوم دی ځان ته نه سازي ځان ته دی دا شپه د انتظامیه هم ځان ته مسایل نه زیاتوي خل مسالې دغه کوي تاسو په معمولی معمولی شیانو کې رپورټونه مخکې د صوبای حکومت نه چې د وفاقي حکومت ته پرې لېږئ خو دې کوم دا رپورټونه ولېږئ که نه چې دا جایداد چې کوم دی د چا دی دوی راغلي دي یا به جالي یا انګرېزانو یا څه ناڅه به دغه کړي نو دې کې دې دوی رپورټ ولېږي باقاعده دي ولسي رپورټ ورکړي چې دا جایداد باندې دوی پراته دي د دوی پکې چې کوم دی لانجې شوي دي د دوی په پدري جایداد دی د دوی پکې دې څه شی که داسې هم ټیک نه شو چې تاسو له ټیک دی موږ دا وایي چې انتظامیه به د عدالت نه اډر پابند دی منی به خو تم د دې پابند دی شي تا ته لا ان اډر سازي کې ته به دا سچویشن هلته ورکوي چې ما ته حالات خرابیږي دا جایداد د چا دی تاسو یک طرفه چې کوم دی فیصله کړې ده تاسو خو د دې قوم خبره نه ده اورېدلې یک طرفه فیصله هم کړې ده هغه یو جعلي انتقال در وړی دی ولته چې کوم دی تاسو به په هغې باندې یو ډیګري حاصله کړې ده نو څو په دغې باندې چې کوم دی شی ناستې دیږي نو زه ضلعي انتظامیه ته هم دا ویم چې دی کې باقاعده رپورټونه د انټلیجنس ادارو ته هم یم سپیشل بران ته هم یم آی بي ته هم یم چې ټول پکې دا رپورټونه ورکړي چې دا سړي کوم دي دا وږي شوي دي دا د پیسو دپاره لګې دي د ځمکې دپاره نه دي لګې که موږ وایو چې دا ځمکې دپاره حاصلول دپاره لګې دي به موږ ویلې وي دې کې به یو کس وږی شوی راپاسېدلی بهوي د پیسو ډیمانډ به کېدای شي زه خو د خبرو نه ډېر نه یم خبر ما ځکه چې موږ د دې پروا د دوی نه ساتو او زه پولیس والرونو ته هم وایم چې د دې نه دې بالکل قلاق کینی او ته ودې وایي عدالت ته دې لیکل وکړي چې موږ دا نه شو کولی دا د دې قام ځمکه ده باقاعده دې کې دې رپورټونه ورکړي د دوی په رپورټ باندې کوم د سړی پانسي کېږي ته د دې قوم جړه پرې ده مو وګوره که نه چې دا د کوم وخت نه آباد دي د اوسه پر پکې دوی څه کړي دي راغلي دي دوی چې دا په دې کې قابض دي کورونه شته نو خو چې کوم د مردان یو دغه خوبه یې ورځي کې چې کوم د زمونږ اډیمزي پراته دي ټول تاته یو درخواست ورکړه که نه په تا باندې څوک څه کوي ته راځي و دا ممن قوم تا ته داسې کمزوری ښکاري ممن قوم راپاسې نو که راپاسې نو بیا به دې په دغه شپه کې هم ساعت نه تېرېږي په مټه کې به بیا ساعت نه تېرېږي نو زه دا ورته بیا ما ډېر مزید دغه نالم نور مشران به هم په دې کې ګړېږي خو موږ چې کوم دی به حیثیت دا دین زو چې کوم دی څنګه وای هغه سره مشران به هم راولو هغه غونډې له به هم راولو د نن نه بعد مسلې رابطه کېږي موږ به چې کوم دی چې څنګه دغه وای انشاءالله تعالی موږ به هغه سره تابعداري مالي او جاني به دې ته موږ ولاړ یو والسلام خو موږ څه زمینداری کړې ده اوس د عمر له خاط داسې دې نه شو کولی خو ځا ورانې جاړې به وو د مخکې نه ماپی غواړو د ورانو جاړو یو بچا ته چا ووی دا کام را غون کوي قصه را تا وکه لاغه و تا قصه کوي یار دسی قصه ما تا وکه چې په ما باندې چا باندې ستیر شو یا قصه وکه نو موږ باندې چې ستیر شو وي اب وو په دې مخ کې ورته کې یو بریتو راغه کانټه سم دې هغه ټیل پورو کو چې تاسو عدالت ته راشه عدالت ته چې موږ ورلو عدالت کې وې تاسو ولې دا مکه نه ولې ما چې دا موږ نه ولې نه دا صاحب ته پروند غلې تر دې خبر و نه خبر خو ما زبه دې پی کما وې پی میکا ما زمونږ په یاد وبالې یو جنگ په دې باندې پسند 73 کې شوو دویم په پسند 76 کې وشو نو پسند 76 نه بعد مونږه داد مکه د برانخیر شو مونږ د برانخیر ناغشته دا
وی تاسو د عمران خان نه وری ناغشتا ما عمران خان خواغه وخت کې اوم نو ویخه ولګه دولي ته دا جیل تولیګه جج رشتہ دار دے دا انصاف مونږ سره نه لیکر دی اته پر اوجا کې لکه نه خوره دی مونږ تیر کړی نه مون پکیو کو نم سو نه بد دا بے انصافی کو زیمه او کو زما دا نور قام دی یو سر دیم نه کوي خف خشتا پہ سلا پہ شوی دا کو دا سے پرشتی هم گڑے نو کو دا نیسار دی او کو اسلام دی او کو بل دی دا لکان دی دا اسا نی دی اصلی سا جاری مونگ تا معلومی دی لکا اس کی دی علیم زیوی وی دا کندر رو تا رسے دلی ما اس آخر بینی تا رسے دلی دی بران خیر پا دیکھ گوٹ کے ناس دی اوم نی پری دی سو کو دا قدما خبری دی نوری نشم کولی السلام در زم دشتی ابوی هم دو بنوی زمنګ دا خبره دا معنی وړ چې زمنګ دا دالان دی لکه دا خانان راغلی دی د سوات نه د دوی نه قام څو نه نسب شته او زمنګ سنکې بلد دی دا منګا دو منونه وا دی او ټول قام ته دا خبره ده چې ټول مومند په دې لکه کلی ورشي دا وار کوي او دا تانه دی دا چوکۍ د دې ځان لري شي او خواجه وسیم لري شي زب کې خپل علی وې چو اور ډیر مننه